بسم الله الرحمن الرحیم. نننی لیکچر زمونږ په اگزامپل او د اسایمنټ باندې دی. دا د ګرافیکل انالیسیس اف موشن په سره ریلیټډ دی. یو اگزامپل ورکړی دی. اگزامپل نمبر 2.4. A car increases its speed from 0 to a 25 meter per second in 10 seconds. Then it moves with uniform speed for the next 30 seconds, and then the car applies brakes and the speed of the car decreases uniformly to 0 in the next 5 seconds. The graph is plotted for the journey. Use this graph to calculate magnitude of acceleration in the first 10 seconds, from 10 seconds to 40 seconds, in the last 5 seconds, total distance covered, and average speed of the car for the whole journey. دا داسې یو اگزامپل دی چې یو کار دی هغه په ریسټ کې دی، مطلب دا وایي دا سپیډ د 0 نه انکریز کېږي د 25 پورې. په ریسټ کې ولاړ دی، نو د انیشل سپیډ به هم 0 میټر پر سیکنډ شي او انیشل ټایم به هم د دې 0 سیکنډ شي. اوس دا د پوینټ A ته رسیږي. د پوینټ A باندې دلته زموږ سره دا سپیډ او د ټایم دا ګراف دی، او د سپیډ او ټایم ګراف موږ له میګنیچیوډ اف اکسلریشن راکوي که نه. ځکه موږ ته وایي چې میګنیچیوډ اف اکسلریشن په دې کوم دا سټیټس لاندې راکړي په دې کې به فایند کوي. د 0 نه والا د دې A پورې، دلته انیشل ټایم او انیشل سپیډ به د دې 0 شي، او فاینل ټایم دلته زموږ سره 10 سیکنډ دی که نه، او سپیډ 25 میټر پر سیکنډ دی. یو په دې کې د دې اکسلریشن معلومول دي. بل وایي د 10 نه والا د 40 د دې په منځ کې دی، د 10 سیکنډ نه والا د 40 سیکنډ په دې منځ کې د دې دغه معلوم کوي اکسلریشن، میګنیچیوډ اف اکسلریشن. او دا وایي چې د A نه د B ته دا یونیفارملی موشن باندې ځي. بل وایي ان د لاست 5 سیکنډ، اوس چې د پوینټ B ته دا راورسېږي نو بیا دا راځي دلته په 5 سیکنډ کې د 40 نه والا دا اصل کې 10 ډیفرنس دی، 40 نه 50 پورې 10 سیکنډ فاصله ده، دا مې بیا 5 سیکنډ راشي. په دې دوران کې د دې میګنیچیوډ اف اکسلریشن معلوم کوي. بل وایي ټوټل ډسټنس کور معلوم کوي چې ټوټل فاصله څومره دی کور کا. بل وایي ایوریج سپیډ اف دی کار دا معلوم کوي. نو سلیوشن چې تاسو وګورئ که نه، نو دا کوم موږ لا سلوپ راکوي، دا خو موږ ویلو چې د سپیډ او د ټایم دا سلوپ به موږ له اکسلریشن راکوي. نو A به زما سره برابر شي ډلټا وي ډیوایډ بای ډلټا ټي به برابر شي، او ډلټا وي د وي اف ماینس وی آی او ډیوایډ بای ډلټا ټي ټي اف ماینس ټي آی برابر دی. نو دې کې دا ویډیو پوټ کوي. وی اف د خیال وکړئ 25 میټر دی، 25 میټر پر سیکنډ، او وی آی 0 میټر پر سیکنډ ده، او ډیوایډ بای ټي اف 10 سیکنډ ماینس 0 سیکنډ. نو دا به 25 ډیوایډ بای 10 میټر پر سیکنډ دا شو، لاندې یو سیکنډ دا دی. نو دا به دې سره کټ شي، نو 5 دونې 10 او 5 پنځه 25، 5 ډیوایډ بای 2 به راشي. میټر پر سیکنډ دا یو سیکنډ دا دی، دا به د سیکنډ سره ضرب شي، نو سیکنډ سکویر به راشي. نو A به تاسو له درکړي 2.5 میټر پر سیکنډ سکویر به شي. اوس په دویم کې وایي د 10 نه والا د 40 پورې، د 10 سیکنډ نه والا د 40 سیکنډ د دې په منځ کې د اکسلریشن معلوم کوي. نو که تاسو د پوینټ A ته خیال وکړئ دا د 10 د سټارټ دی، او د پوینټ B ته خیال وکړئ دا 40 پورې دی، خو دا لاین موږ د څه راکړی، دا سټریټ راکړی دی. په داسې یو اگزامپل هم موږ ویلی، نو دا به موږ څه بیا څه وي، دا به یونیفارم اکسلریشن کې دا باډي روانې. چې کله یو باډي په یونیفارم اکسلریشن کې روانې، نو په هغه کې خو بیا چینج نه راځي لکه په سپیډ کې خو بیا چینج نه راځي که نه. نو بیا به دلته زموږ سره اکسلریشن څه راشي، 0 راځي. ګورئ څنګه راځي. نو A is equal to VF minus UI divided by TF minus TI. VF هم 25 میټر پر سیکنډ دی، دا دی بلکل دلته مخامخ، او دا VI هم 25 دی، VF هم 25 دی. نو 25 نه چې 25 ماینس کې، او ډیوایډ بای TF ماینس TI، TF 40 سیکنډ دی، 10 20 ګورئ دې نه دا څو سیکنډ دی، 10 20 30 40 او ماینس ټي آی دا 10 سیکنډ دی. 40 چې 10 درکې دی نه 30 راځي، خو په اساس یې 0 دی. نو چې هر شی په 0 ډیوایډ کړي که نه، 0 ډیوایډ بای 4، 0 ډیوایډ بای 30، هر څه دی نه جواب 0 راځي. نو تاسو له به اکسلریشن څه درکړي، دا به 0 میټر پر سیکنډ درکړي، ځکه چې دا په یونیفارم سپیډ سره روان دی.
چې کله په یونیفارم سپیډ سره یو باډي روانه وي د هغه په سپیډ کې دغه نه راځي دا انکریز یا ډیکریز نو چې انکریز ډیکریز نه راځي اکسلریشن بیا نه پیدا کېږي نو ځکه بیا دلته موږ سره اکسلریشن زیرو دی او دا ګراف نه پته لګېږي ګراف سټریټ لاین راغلی دی که نه چې کله سټریټ لاین مطلب د باډي پر سپیډ کې یا پر ویلاسټي کې چینج نه راځي چې نه راځي ډایرکشن خو آلریډي برابر دی هغه نه چینج کېږي نو بیا به صحیح اکسلریشن به زموږ سره زیرو وي د تھرډ نمبر کې وایي ان د لاست 5 سیکنډ په 5 سیکنډ کې دې میګنیچیوډ معلوم کوي نو 5 سیکنډ دا د 40 نه سټارټ دی د سره 45 پورې صحیح شوله دلته په تاسو خیال وکړئ وی آی زموږ سره څومره دی 25 میټر پر سیکنډ دی باډي دلته ولاړه ده او وی اف به څه شي دا خو چې دلته راورسي زیرو به شي که نه دغه شان ټي آی انیشل سپیډ زموږ سره څومره دی 40 سیکنډ دی که نه صحیح شوله فاینل سپیډ 40 41 42 43 44 45 دا خو نیم دی نو دا به 45 سیکنډ شي نو اوس په دې کې دا ویلو پوټ کوي نو د دې وی اف زیرو دی نو 0 میټر پر سیکنډ ماینس 25 میټر پر سیکنډ د دې نه خو ماینس 25 میټر پر سیکنډ او ډیوایډ بای 5 راځي نو 5 کم 5 او 5 پنځه 25 ماینس 25 میټر پر سیکنډ او یو سیکنډ دی نو پر سیکنډ سکویر به شي نو ای به زموږ سره راشي ماینس 5 میټر پر سیکنډ دا ماینس 5 اوس موږ ته دا ښیي چې د دې د اکسلریشن څه کېږي دا د وخت تېرېدو سره ډیکریز کېږي کمیږي زیرو ته بیا راشي اوس په دې بي کې وایي ټوټل ډسټنس کورډ معلوم کوي نو چې ټوټل ډسټنس تاسو معلوموي نو دا خو موږ په ویلاسټي ساري سپیډ ټایم ګراف موږ ویلو چې دا موږ له دوه شیونه راکوي یو میګنیچیوډ اف اکسلریشن راکوي او بل ډسټنس کورډ موږ له راکوي اوس په دې باندې موږ دا ټوټل ډسټنس کور هم شو معلومولی ټوټل ډسټنس کور د دې نه تاسو معلوموي د دې ځای پورې نو یو ټرایینګل دا دی یو ریکټینګل دا دی یو ټرایینګل دا دی د دې دا ایریاز برابروالی دا به جمع کوي نو چې څومره راله دا به تاسو له ډسټنس کور درکړي نو ټوټل ډسټنس اولنی ټرایینګل زما سره دا دی ټرایینګل او ای ای یو ټرایینګل دا شو یو ریکټینګل دا دی ریکټینګل ای بی او ډي او ای یو ریکټینګل دا شو بل ټرایینګل دا دی ټرایینګل سی ډي او بي یو دا شو اوس کم دا ټرایینګل دی دا خو اصل کې هاف اف د سکویر ریکټینګل دی که نه دا هاف اف د ریکټینګل دی نو دلته به زه 1/2 ولیکم ځکه چې دا هاف ایریا اف د ریکټینګل برابرېږي نو دلته تاسو چې کله ایریا تاسو د یو ریکټینګل ټرایینګل دا معلوموي که نه نو دا خو اصل کې ریکټینګل هاف دی نو زه به 1/2 ولیکم او لین ضرب ویټ دی لین د دې سره 10 دی که نه 10 سیکنډ او ویټ د دې 25 دی نو 25 میټر پر سیکنډ او ضرب 10 سیکنډ پلس ایریا اف د ریکټینګل ای بی ډي ای نو دا هم دوه متصل سایډونه به ضرب ورکړي 10 20 30 او دا 25 دی نو 30 سیکنډ ضرب 25 میټر پر سیکنډ دې دواړو له به ضرب ورکړي بیا ایریا اف ټرایینګل سی ډي بي دا لینث زموږ سره څومره دی 5 سیکنډ دی او هایټ د دې څومره دی 25 دی 5 سیکنډ نه به 25 میټر پر سیکنډ کې ضرب ورکړي نو سیکنډ به سیکنډ سره کینسل شي او 25 به 5 کې ضرب ورکړي بیا په 2 ډیوایډ کوي نو چې دې کلکولیشن وکړم دې نه به 125 میټر راشي او که دې کلکولیشن وکړم دې نه به 750 میټر راشي او که دغه کلکولیشن وکړم دې نه به 62.5 میټر راشي خو چې دا درې واړه جمع کړي نو ستاسو به راشي 937.5 میټر به راشي اوس د دې دا ایریا موږ په یو بله طریقه هم شو معلومولی دا اصل کې زموږ سره ټریپیزیم دی ټریپیزیم دا د کوارډیلیټرل یو ټایپ دی کوارډیلیټرل اصل کې موږ 4 ګوټ سایډ ته وو کوارډریلیټرل دی که نه کوارډریلیټرل کوارډ 4 ته وایي او لیټرل سایډ ته وایي 4 ګوټه شیپ ته به څه وایي دې ته به کوارډیلیټرل وایي او کوارډیلیټرل زموږ سره شپږ ټایپس دي چې یو دی ټریپیزیم صحیح شوله بل دی سکویر بل دی ریکټینګل بل دی پیرالوګریم او بل کایټ او بل پکې دی رومبس دا مختلف دا به انشاءالله د میث چې کله د میث لیکچر سټارټ کړئ
دا جیومټري کې به راځي ان شاء الله دا به پاره کې وو. نو دا کوارډینیټر دی، دا 4 سایډونه دي کنه، د دې یو سایډ دا دی، یو دا دی، یو دا دی، یو دا دی، 4 سایډونه دي. او کوارډینیټر کې دا ټریپیزم به موږ داسې یو شیپ ته وو چې په دې کې دوه اپوزټ سایډ یو بل ته صحیح دا پیرللی، دا سایډ پیرلل دی ته دی کنه. نو د دې دا اصل کې د ټریپیزم ایریا چې زه معلومه کوم کنه، ټریپیزم ایریا، نو دا به ماته سره کی، دا به ماته دا ټوټل ډسټنس کور رانه کی، لکه څنګه چې بری کې موږ دا ایریا راو بس دا ډسټنس ټوټل راو ته کنه، دا شانته دام دی. نو ایریا پر ټریپیزم بر سره برابرې، دا به دا فارموله به یاد ساتئ چې سم اپ ټو پیرلل سایډ ملټیپلایډ بای هایټ یا لینث یا بیس او ډیوایډډ بای 2، دا فارموله ده. نو سم اپ ټو پیرلل سایډ یو پدې کې دا دی او یو دا دی. ګوره او سی دا پیرلل دی ای بی سایډ ته، نو دا او او سی دا سره برابر دی، دا 45 سیکنډ نه دی برابر سره، او ای او بی صحیح شوله، دا سره برابر دی 10 20 او 30 برابر شو کنه. نو 45 سیکنډ به تاسو ضرب ورکړئ په 30 سیکنډ کې، صحیح شوله. ساری دې له به جمع ځکه چې سم اپ ټو سایډ دی کنه، دې دا دواړه به جمع کړئ. نو 45 سیکنډ پلس 30 سیکنډ او ضرب هایټ د دې څه برابر دی، لکه هایټ دا 25 برابر دی کنه، د 25 له بوله کې ضرب ورکړئ، دا دواړه جمع کړئ او 25 کې ولا ضرب ورکړئ په 2 ډیوایډ کړئ، دې له به تاسو راشي 937.2 میټر بشي. اوس لاست پکې وایي ایوریج سپیډ اف د کار معلوم کړئ، د کار ایوریج سپیډ. نو ایوریج سپیډ چې کله تاسو معلوموئ نو ټوټل ډسټنس کورډ بای باډي ډیوایډ بای ټوټل ټایم ټیکن دی، دا فارموله ده. او ایوریج سپیډ موږ ځکه وکړو دلته د باډي په سټارټ کې را بیا ورو د دې سپیډ سیوا کېږي، بیا یونیفارم سپیډ سره روان ده، بیا سپیډ ډیکریز کېږي، نو ځکه موږ څه وکړو ایوریج سپیډ معلوموو. نو ټوټل ډسټنس موږ دا اوس راویستل 937.5 او ډیوایډ بای ټوټل ټایم د دې نه والا دې پورې څو اخیستی دی، دا 45 دی که نه، 45 سیکنډ به ډیوایډ کړئ، نو دې له به تاسو ایوریج سپیډ درکړي 20.8 میټر پر سیکنډ. اوس د اسایمنټ نمبر 2.4 را کړی دی چې cyclist increases his speed from 0 to 8 meter per second and 10 second, then he moves with uniform speed for the next 20 second and then its speed decreases uniformly to 0 in the next 20 seconds. The graph is plotted for the journey. Use this graph to calculate the total distance covered. دا مو هغه ټایپ اگزامپل دی، یو باډي دا د 0 نه سټارټ الی صحیح شوله او دا رسیږي 10 میټر پر سیکنډ ته. نو انیشل سپیډ او انیشل ویلاسټي به د دې 0 شي، فاینل سپیډ به د دې 10 میټر پر سیکنډ شي او فاینل ټایم به د دې 10 سیکنډ شي، ځکه چې په دې سایډ باندې خو ټایم دی، دا به وایي به د 20 سیکنډو پورې په یونیفارملی سپیډ باندې ځي پوینټ بی ته، به د پوینټ بی نه د نیکسټ 10 سیکنډه پورې دا راځي او د دې د سپیډ څه کېږي، دا کمیږي 0 ته راځي. نو چې کوم دا هول جرني وشوله، جرني سفر ته وایي، نو په دې کې دا ټوټل ډسټنس کورډ معلوم کوي. نو دا ډیټا به تاسو ځان سره دغه شانته ولیکئ، خو موږ اصل کې ټوټل ډسټنس کورډ معلوموو. ټوټل ډسټنس کور معلوموي نو هغه ویلاسټي یا سپیډ ټایم ګراف باندې موږ له چې کومه دی دغه راکوي که نه، دا ایریا انډر دی ګراف موږ له دا ډسټنس راکوي. نو همدغه فارموله به اپلای وکړو چې ټوټل ډسټنس به زموږ د سره څه برابري، د دې ګراف د لاین دی چې دا څومره ایریا ده. نو ایریا آف ټراینګل او ای دا ایریا پلس ایریا آف ریکټنګل ای بی ډي ای او پلس ایریا آف ټراینګل بی سی ډي، دا چې معلومه کوي. نو اوس دا ایریا ټراینګل او ای دا 1/2 لینث د دې 10 سیکنډ دی، صحیح شوله، او هایټ د دې 8 میټر پر سیکنډ دی، پلس ټراینګل او ای پلس ایریا آف ریکټنګل ای بی ډي ای. نو لینث د دې څومره دی، د ورې دې نه واله د دې پورې دا 20 دی، خو دا خو دې نه سټارټ دی، نو 10 او 20 نو 20 سیکنډ ملټیپلایډ بای 8 میټر پر سیکنډ او پلس ایریا آف بی سی ډي. نو بی سی ډي دا ټراینګل دی،
د دې لینث څومره دی نو 10 سیکنډ او ضرب هایټ د دې څومره دی 8 میټر پر سیکنډ. نو سیکنډ پر سیکنډ سره کینسل شي دلته دا به یو سره کټ شي دې نه به 40 میټر راشي دې نه به 160 میټر راشي دې نه به 80 میټر راشي. بیا چې دا جمع کوي دې نه به ټوټل ډسټنس کور څومره راشي 280 میټر به راشي. نو د دې ایریا موږ په ټریپزیم باندې هم شو فایند کولی لکه دا خو اصل کې ټریپزیم دی که نه چې دې ایریا راوباسو دا به زما چې د کرو انډر ایریا شوله دا خو اصل کې ډسټنس کور دی. نو سم اف ټو پیرالل ساید ملټیپلایډ بای هایټ ډیوایډ بای 2 دا فارمولا د ټریپزیم د ایریا فایند کولو لپاره. نو اس از ایکول ټو یو پیرالل ساید دا یو دا دی نو دا زما سره 50 سیکنډ برابر دی صحیح شوله او دا د څه برابر دی اور دا 10 نه سٹارټ دی نو دې نه والا د 20 پورې 10 او 20 نه والا د 30 پورې بیا 10 دا خو 20 سیکنډ شو. دا دواړه به جمع کوي ملټیپلایډ بای هایټ خو دې څه 8 میټر پر سیکنډ برابر دی. نو 50 او 20 جمع شي دې نه 70 سیکنډ راشي او 8 میټر پر سیکنډ به شي. دا چې په دغه باندې دغه دواړه چې جمع کوي 70 او 8 چې ضرب کې دی نو 560 راشي په 2 ډیوایډ کې 2 نه به راشي 280 میټر. په دې طریقه معلومیږي او په دغه طریقه باندې هم د دې د ایریا موږ فایند کوو. نو ایریا خو اصل کې به دا ډسټنس کورډ ده نو موږ به دا ټوټل ډسټنس کورډ به په دې طریقه باندې به فایند کولی شو.